Dear watchers, please subscribe our channel first and press the bell button to receive notifications of new videos. Bismillahirrahmanirrahim. Nahasan yukhtamu videoda. Apadhi video ke muntaso yunui topic bande regarding to access modifier bande makar ko clear da. Magada musara protected. No protected taso ngore da kamji ki accessibilities lari within the class, within the package, outside the package by subclass only. Outside the package, no. Matlab driza ke masar accessibility shta o yao nashta da. Clear da. Razam pati bane practical da ta kar ko clear. No Eclipse, Eclipse ke masar taso ngore ya maga zor program de. Zor example de, che masar yo package 1 de. Ay ke masar example ke main function de, bul masar mode de. Say da yeni modifier. Dik taso ngore masar public zara dua elements di che yo masar variable da, ay yo masar message da, say da yo method da. No zara dwara sa kar kuma, da dwara za protected kuma, protected. Say da, aw da ba hum za protected kuma, protected. Clear shoda. دا مسله دواړه پروټیکټډ شو نو اول آپشن دا ده چې دا په دې کلاس کې دننه ته کولای شي اکسس کړي نو کلاس کې دننه خو طبعا فور ایگزامپل زه ورته وایم چې آینټ سالري ده دا په دې کلاس کې دننه زه غواړم چې دې سالري ته څه وکړم دا ور واچوم صحیح ده نو کولای شي چې ډایرکټ ایکس واخلم صحیح ده دا ما اکسس کړم یعنی مطلب دا ما په دې کلاس کې دننه بل ځای کې اکسس کړم بل دا میتډ هم زه اکسس کوم نو دغه میتډ لپاره به زه راشم ورته وایم چې پبلک یو فنکشن دی د شي په نوم باندې شو په نوم باندې او دا فنکشن به څه کار وکړي دا فنکشن به دا شو فنکشن به څه وکړي دا میسج فنکشن به یا میتد به کال کړي صحیح ده یا ایکسس به کړي نو زه بله شم دلته به څه ورته وایم سمپل به ورته وایم چې یاره ماته میسج چې کوم میتد ته هغه ته ماته کال کړي یعنې ایکسس یې کړه کلیئر ده دې سره سره به زه ورته وایم چې دا سلاري مو اخله په دې کې واچوه کلیئر ده نو څه وکړه سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن صحیح ده پرنټلن یعنې دا سلاري ماته access show da o masara da come on ha no da masara che show access show no dice ki masara be da aga pa karna de sei de no te kole she direct access ki for example ma x o ta wax to no direct show kalibal variable ta che no be ara show ka this ki paste ka salary paste ka au be da salary wax da taxes ka no te se hum kole she no matlab da de che ma دا دوه پروټیکټډ ایلیمنٹس چې دی هغه ما په دې کلاس کې دننه اکسس کړم زه راځم دې ته صرف پرنټینګ لپاره د دې کې زه غواړم چې دې کلاس اوبجیکټ جوړ کړم صحیح دی پرنټینګ لپاره ګینی ما سر مسله نشته ایرر نشته نه دی مطلب دا چې ته اکسس کړم نو زه راځم صرف پرنټینګ لپاره چې موډ اوبجیکټ از ایکوال ټو نیو موډ صحیح دی او هغه نه پسو کې دې کلاس اوبجیکټ جوړ کا او هغه نه پس ما ته اوبجیکټ واخلا ایشو فنکشن کال کړم نو دې مطلب دا نو زه درن کوم وی ګورې تاسو I'm your message in 2000 یعنی مطلب دا چې دا اکسس شو کوم ځکه په خپل کلاس کې دیمه دوه مکسبلټی دا ده چې په دې کلاس نه بهر آیا بل کلاس کې دا اکسس کول شم کنه نو دا دوه ډیټا ایلیمنٹس ما سره په کوم ځکه کې پری موډ کړی زه په آیا په دې موډ ټو کې زه اکسس کول شم کنه نو زه راشم موډ ټو په خلاص کوم درته ورته مچ یار تاسو کې یو فنکشن جوړ کا او ګور چې دا فنکشن باندې د موډ دوه ایلیمنٹس چې کوم پروټیکټ دي هغه اکسس کول شي کنه نلته وګورئ ما سره په ډایګرام کې څه دی یعنی یس ته یعنی او ته اکسس کولای شي ودن پیکج یعنی بل کلاس کې یعنی دې پیکج مینس کې بل ځکه نو زه راځم ته وایم چې وای ته ماته سو کې ډسپلی بلو باندې یو فنکشن جوړ کا او دې فنکشن ته وایم دا ماته باید پبلک کې صحیح دی په پبلک کې نه کې مسله نشته خو دا اصل کې روز دی چې په لرننګ سټیج کې باید دا پبلک کې کنه مسله نشته دا نو زه راځم ته سو ته وایم دلته راځم ورته وایم چې یار ته سو کما ته د موډ کلاس یو اوبجیکټ جوړ کا از ایکوال ټو نیو موډ صحیح دی او وګوره چې دغه اوبجیکټ په واسطه باندې اوبجیکټ په واسطه باندې ته کوای شي چې میسج اکسس کی او آیا کولای شي چې اوبجیکټ ډاټ ایکس اکسس کی نو اف کورس یس کولای شي آینټی سالری صحیح دی نو مطلب دا چې ما دوړ اکسس کما ته ایرر رانه کړ یعنی په بل کلاس کې ما اکسس کړ خو پیکج منس کې بل کلاس کې نو زه راځم ته سوال کوم چې سیستم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن صحیح دی دې وایي ته مسج مې کوم چې آوټ اف کلاس انسايد د پیکج انسايد د پیکج صحیح دی پی ا سی کې ای جی پیکج کلیئر نه دا مې واخست صحیح شو نو زه راځم ته سوال کوم ورته ماته ایکس مو سره پلس ایکس پلس سالری نوټ ایکس ځکه ایکس ما سالری ته چوله نو اوس دا موټو غواړم چې پرنٹ کړم وی ګورم چې یاره رښتیا
खत्म कर जो हम चुम मोड टू सही ना करना मोड टू ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू न्यू मोड टू सही ना जब मैं वास्त और ये ना पसंद ऑब्जेक्ट डॉट चे डिस्प्ले जब मैं वास्त उस गोर मार्ट क्लिक का ये मतलब दर्ज आई एम योर मैसेज आउट ऑफ द क्लास इनसाइड द पैकेज 2000 यानी दगा डेटा ज कवेशन में दैट व्हिच द मास्टर कम प्रोटेक्टेड दी ज द कवेशन चे द पैकेज मंथ के बिल क्लास के होम एक्सेस कम ड्रीम ऑप्शन चे दे ड्रीम एक्सेबिलिटीज चे दा चे दा वाई चे यस द कवेश आउटसाइड द पैकेज द एक्सेस के خوشر چه ده چه کم کلاس که دا اکسس که اغا باید چه سب کلاسی ده ده سیده سنگا گوره ہوتا فور اگزمپل دا خو ما سر موڈ دا او دیکی ما سر دو پروٹیکٹڈ ایلمنٹس دی نظر ازم آوٹسائیڈ دا پیکج بل پیکج تر ازم دا گوره پیکج تو تر آوان دلتا ما سر یو اگزمپل ده زو غوانم چه دلتا استعمال کام نو کچیر تا فور اگزمپل دا اگزمپل تو دا دی کلاس چال چی نو بی اکسس کوایش کچیر تا چال دی نشی نو نشی اکسس کوالا اس پبلک کسی شو کچیر تا دا چال دی او کنی اکسس کوالا شو most for example gor khazal cricket extends say they can extends say she mode no mode mata extend ka dil tara shorta che mata so ka error ra kai nazo tem che import ka mata package one say they can pack one dot mode mata import ka clear ve no us razan dil sa kar koma razan dil to tem che example two mata so ka example two mata object jor ka object is equal to new example to say the kana no da ma object to say the comes ki pa main function ki this ki ma idi object to dal te sawal bata so zehn kim ka chiz ta khalq chi yar ustad data khuma sar pa mode ke patar na ta idi example wal object wal jod as a correlation to the mode example jod kam na aga zakan shkawala chi mode chi de mode khuma sar ka ta so aga wali inheritance wali چې تاسو به همیشه د چی هغه جوړه وایا د چایلډ کلاس آبجیکټ به جوړه وایا کلیئر ده د فادر کلاس آبجیکټ به نه جوړه که ته چیرې د فادر کلاس آبجیکټ جوړه نو بیا ضرورت چې د هغې د چایلډ کولو دپاره نو چایلډ دپاره چایلډ کول ځکه مونږ کوو چې یاره د دغه چایلډ کلاس په واسطه باندې زه د فادر کلاس ډیټا اکسس کړم نو اوس ګورې زه دلته راشم ورته چې آبجیکټ ډاټ سو کړم ته آینټي ایکس هم ما اکسس کړ او آبجیکټ ډاټ څه شی message ma home access clear da aga zaka che da example to che da remote class che da child ne us for example zin ki int salary gore int salary is equal to object dot x no zo ba shan ta vorte ma sama da di ki mata so ka du ta mata yo message wa khla system dot out dot println out dot println say da no println ki zo ba ma che outside of package say da kana او دلته بل شي مرته وایم چې سالري اوټسایډ اف پیکج بټ څه شي ا چایلډ کلاس وذن ا چایلډ کلاس صحیح ده نو ګورې زه درن کوم یعنی مطلب دا اوټسایډ د پیکج آی ایم یور میسج اوټسایډ د پیکج بټ ان ا چایلډ کلاس وذن ا چایلډ کلاس ان 2000 یعنی زما ما دا ډیټا اکسس کړل دې پیکج د دې پی ای سی کے 1 نه بهر اکسس میکرو په ایگزامپل ټو کې کلیئر ده اوس سوال دا دی څنګه چې مخکې ماته ته ویلي کته چې ته فار ایگزامپل دا آبجیکټ دې نه د ایگزامپل نه دی د چایل نه او ته دې آبجیکټ جوړې نو بیا دا ایرر ده صحیح ده آبجیکټ فار ایگزامپل از ایکوال ټو نیو آبجیکټ نیو موډ صحیح ده کلیئر موډ آبجیکټ از ایکوال ټو نیو موډ نو دا ګور دا اوس ایرر ده دلته کې سر ته وایي چې دا سو کا ویزیبلټی پبلک کا clear the visibility public can allow it access college music public call no wanna ma la protect ha wat wak istemali ge che to gwaadi che for example sirf zama child ta for example plar wai che ra da zama kam data che da ya da kam zama jaida che da zama sirf zama bacho ta de farahami ya mazma bachi te na istemal ole shi har so ge te na shi istemal ole na da arabi ar concept ne نو کته غواړی فار ایگزامپل یو ډیټا دی دا یو سلری دی یو فنکشن دی هغه سر خپل چایلډ ته ویزیبل کی کاغذ تا چایلډ هر ځکی په هر پیکج کی کپم دی پیکج کی بل پیکج کی نو کته غواړی چې خپل چایلډ تاسو کی چایلډ تاسو چایلډ ته نه فائدہ واخلي نو ته بیا څه کار کوي ته به پروټیکټډ استعمال کوي اوس کچې ته فار ایگزامپل دا هغه چې کوم دی ایگزامپل 2 یعنی دا کلاس چې ایگزامپل 2 ایتا چایلډ نه ته نشي استعمالولای دا صحیح ده تا خدا چال جوړ ک خو تا اوبجیکټ د چال نه جوړ کړی ته اوبجیکټ د چال جوړه سپوز دا سي
Say that. Da example to. Clear da? Nito bada example to no osi ran ka da masara ran shu. Clear shu da? No razam bala gurum che dedebal accessibility che da. Outside the package. Gurdil taki outside the package no likala. Asal ki da dwara outside the package di. Outside the package, outside the package. Gura bicep club. Kachita غواړی چې دا آوټسایډ د پیکج اکسس کې صحیح ده کومه ډیټا ده موډ ډیټا ده کوم پروټیکټ چې ده نو ته نشي اکسس کولی په هغه وخت کې اکسس کولی شي چې ته آوټسایډ د پیکج د دې چایلډ جوړ کړي لکه اگزامپل ټو صحیح ده که نه دا ګورې اگزامپل ټو آوټسایډ د پیکج ده که نه دا ګوره پیکج ټو کې پروت دی ما دا ډیټا اکسس کړه دا پروټیکټ ډیټا د پیکج ون نه ما اکسس کړله خو شرط چې دی چې دا د دغې د پیکج ون کې چې کوم کلاس دی موډ د هغې چایلډ دی ایکسټینډ کړی دی نو ځکه ما اکسس کړی که ته چېرته چایلډ نه جوړوې نو بیا ته په هی صورت باندې آوټسایډ د پیکج دا نه شي اکسس کولی فار اگزامپل زه راځم همدغه ځای کې زه راځم همدې ځای کې دا ختموم ده یعنی دا ما چیک دا ما چایلډ نه کړی هغې او ډایرکټ غواړم چې آوټسایډ پیکج یعنی اگزامپل ټو کې څو کوم اکسس کړم نو دا امپاسبل ده چې دا اکسس کړي دا ګوره دا ایرر ده دا بیخي پیژنې نه چې یاره دا میسج خو په اگزامپل ټو کې بیخي شته ده نه ځکه دا اوبجیکټ تا د اگزامپل ټو جوړ کړی دی کته چې دا ایکسټینډ کې یعنی دغه چایلډ کې بیا اکسس کولای شي لکه داسې ایکسټینډس صحیح دی موډ نو دا ما سره څه شو دا ما سره معلومات د شي په باره کې د پروټیکټډ په باره کې په نیکسټ ویډیو کې به موږ تاسو په ډیفالټ باندې خبره کوو.